वारवार शेरुना टोल मलगरो द पारा चे सुम्रा पगरान में द जुवन पो उगो जान वाले दे सुम्रा पगरान में द जुवन पो उगो जान वाले दे खो पखंदा में हर यो गम दखपल जानान वाले दे जले वन तोप त हम द खिल खल को प्रेखे नयम छा में तनई जान सरवड़े छा ग्रेवान वाले दे او یاد اچي د محبت کلی ودان ساتو د محبت کلی ودان ساتو خکلی د خپل ځان ګران ساتو دا نیک باندې دلک په بل تاو کا ترسو بټینګ ورتا ایمان ساتو او یا سیاد شای سی بو چی زوس هم ستاسو د چم زول مازی ګری لزما زوس هم ستاسو د چم زول مازی ګری لزما عمرونه تیر شي خو عادت ته سړی نه بدلیږي مونږ خو به ټول عمر خیرونه بیا کوسو کې غواړو کدا اختیار وي چې قسمت ته سړی نه بدلیږي او یادا چې نشه نشه یې کړم د ځان نه خبره یې کړم لکه د بنګو یې چشنې سترګې راواړولې زما زړګی با ما تر کومې په قابو کې ساتي چې هغې مستې څو پیرې سترګې راواړولې او یا دا چې د خلکو زړونو کې راکاږي کرخې د خلکو زړونو کې راکاږي کرخې تا ته د خپلې خندا څه پته ده او یا دا چې اول دې د خپل زړه نه ښه په صدق تپوس وکړي اول دې ښه اول دې د خپل زړه نه ښه په صدق تپوس وکړي نو بیا دې د سړي سره اقرار سړی کوي چې ټول عمر په دغه کیفیت کې سړی ناست وي چې ناست وي په ګودر ستا انتظار سړی کوي نو ټولو ملګرو ته د مازدیګر په دغه اخري ساعتونو دغه شعرونه ډالۍ چې ستاسو د ټولو به خوښ شي ملګري چې په هر هېواد کې دي ټول د خاد آباد وبریالي وي.